سردار نو سه سوک دے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ وای چی مال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا واوردل پدی حال کی چی پر منبر وو او حسن خواتو، یو زلبی خلق تا وکتل او بل زلبی حسن رضی اللہ عنہ تا وکتل او ویلبی زما دازوی سردار دے، او کی دیشی چی اللہ تعالی پا دسرا د مسلمانانو پا دو ڈلو کی سلا راولی.